ګرانو کتونکو، الهاب خان شرپوویل پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بې سری خلکو سره تعاون کوي، او تعاون ستاسو په مدد سره کوي. چاته اوړه ورکړئ، چاته وریجې ورکړئ، چاته چڼه ورکړئ، خو ستاسو چېرته کومک او مرسته کېږي نو ډېره ښه وي. دا زنانه مخکې هم راغلې وه، دې ویډیو کړې وه. په هغه ویډیو کې موږ د دې نمبر هم ویلو، درې بچې دي، خاوند چې نه وي نو جون ډېر ګران دی. دې وخت کې جون څنګه کوي، کوم ځای کې کوي، چېرته اوسېږي؟ زه تکیا کې اوسېږم، ناګومان نه مخکې، لکه کرې په کور کې. اوس ما باندې بیل ډېر زیات کړ، مخکې به رانه 900 اخېستې، اوس یې راباندې بیل ډېر کړ. لکه اوس دا بیل ته زه نشم رسېدې، 3000 کرۍ شوه، داسې د کور بیل شو لکه بجلۍ نه ته نشم رسېدې. به دې ماته وایي د درو میاشتو کرۍ په ما جمع شوې وه. بس ماته وایي چې یاره د کور وځه، بیا داسې کور پورې نور خلک وو، هغې هغه نارینه ماته کټونه د کور نه بار راوویستل لارې ته، چې لارې ته کټونه راوویستل. بس زه ناست وم، ژړل مې، ماشومان مې غېږ کې نیولې او ژړل مې. بس بیا هغه ښځه راغله، ماته وایي چې زم کونډه یم، لکه د ورځ په هر چا الله پرستی شي. داسې کار دی چې د غو کې دا کډه دې بیټک ته راوړه، ته بس اوس زه هغه بیټک کې هم، لکه نه غولې شته، نه جامې مینځلو ځای شته، هېڅ نه، هېڅ هم نشته. بس په بنور باندې دغه رنګې ناست یو، دغه مور او دغه درې واړه ماشومان بچي. زما د خاوند دا درېیم کال دی، دا درېیم کال دی. بس لکه هېڅ دغه هم نشته. د دې نه مخکې زه ویډیو له راغلی وم، لکه ما ویډیو کړله، خو ماته به خلکو لکه چا کنځلې او چا به راپسې خپلې ویډیوګانې واپس رالېږلې. لکه مخ خپله ویډیو به یې رالېږله چې ډېر به تنګون جوړو، خبرې به مې ورسره نه کولې. بس خپلې ویډیوګانې به یې رالېږلې، بې عزته خو ښه شی نه، او دا دي واغ دي، او کنځلونه به یې راپسې رالېږلو. او چا به وي ته تنګي ته لاړه شه، تاله به 2000 روپۍ درکړي، تاله به ټچ موبایل درکړي، او ته به مونږ ما سره په موبایل نیکو کو. به چا یو شان خبرې، چا بل شان خبرې، نور ما سره چا سه امداد نه دی کړی. د هغې په وجه باندې ما موبایل بالکل بند کړ، چې بس دغه تنګونه راته جوړ کړو، لکه تش ټول تش کنځلو، او به نکاحګانې وي، او به دغه خاص خاص خبرې وي. او واتساپ به متاثره، واتساپ وا، بس په دغه ټولو به دغه یو شان تنګونونه کول. بس ما موبایل بیخي بند کړ. څه به وي چې کوم ځای نه خبرې کوم، په موبایل لاسه نیکو؟ چا به وي مونږ سعودي نه خبرې کوو، چا به وي مونږ دې ځای نه خبرې کوو. ته خو راکې شناخت کارډ لمبر رالېږه، چې شناخت کارډ لمبر به مې ولا ورکړو. بس نن در لېږم پیسې، بیا به وي چې ته ماته کور وښیه، زه تا له سره امداد کوم، خو ته ماته کور وښیه. بس ما به ته کور نه خولو، بس به ته د امداد والا خزانې. ستا درې کاله مخکې خاوند مړ؟ زما درې کاله مخکې خاوند مړ. اول زه مور کړم، هغې نه بعد چې د مور د کور مې ډېر بد خل شو، زه راووتم. دا دوه کاله زندګي ما ځان له تېره کړه، دغه خور یری زندګي ده. که پردي کار له لاړه شم، چپ ته لاړه شم، بیا راله جواب راکړي، یاره تاسو ماشومان دي وران دي، واړه دي ورانې کوي، موږ له کار له مرازه به دغه حالات دي. دا درې بچې دي؟ دا درې ماشومان بچي مې دي. خپل خپلوان؟ زما خپل خپلوان، لکه د پلار په جون مونږ سره چې امداد نه دی کړی. بیا پرس کا د خپل پلار په وس کې، بیا مونږ اوس هغه پیدا یو، لکه بیا مونږ نه بچی پیدا شو، لکه هېڅ و امداد څه دغه تپوس پوښتنه نشته. خوراک څکاک روټۍ کله وي او کله نه وي. بېګا زما د ماشومانو روټۍ نه ده خوړلې. اوس غرمه راله ګاونډیانو یو روټۍ راکړل، به دې ماشومانو ته مې کېښوده. په مصاله کې مې ورته اوبه واچولې، بس هغې سره دې ماشومانو نوړۍ ګنده کړه، له مصالې اوبو سره. خپله مې قسم په خدای کو، بس کلي مې چې ګنې توره ده، که سپینه ده. د دې په وجود خلک درپسې خندا کوي؟ د دې په وجود به د حالات دي. پردي سړي راته کټونه بار ته راوویستل، سپا به راته لارې ته راوغورځوي. د هغوی خو کرۍ پاتې وه، ځکه درته راویست. درو میاشتو تاله خو څوک کور درکوي نو ځې ورته؟ ولې نه ځم ورته. بس دغه سختي دي او دغه نرمي دي. بس تېرېږي راباندې ماشومانو بچو سره، شپې خلکو خوبونه کوي. زه دغه رنګې له غوږ مې نیولې، خدایا کو هېڅ هم نشته کور کې، خدایا عزت خو لرم کړه. او دا خو اوس بېټک دي، لکه ټوله شپه دغه رنګې ناست یو. خدایه پاک، څوک هلکان به ته بې خیاله رانه شي، ور لرې کولې نه شمه. خدایه دا خو هلکانو د ناستې پاستې ځای دي، څوک ته داسې بې خیاله رانه نه نوځي، دغه نه شي. لکه هېڅ حالات ډېر زیات خراب دي.
ګرانو کتونکو، یو خو دې موبایل د هغې په وجه باندې بند که چې خلکو ورته د رنګ رنګ خبرې کنځلې هغه شانتې ویډیوګانې تصویرونه او بیا دوکال ته لاړ شه او دلته لاړ شه، هسې دې نه جوړېږي څه بچې، امداد ورسره نه کوې، مه کوې ورسره. دې کیمرې ته چې څوک راځي د مجبورۍ نه راځي، او چا سره رډار نه دی لګېدلی، کوم خلک چې تاون کوي اوسه بېله خبره ده چې تاون وس چاله خدای پاک ورکړی دی. او ډېر خلک په دې کارونو کې سیاست را مخې ته کوي، بره د الله کیمره لګېدلې ده، زمونږ ویډیو کړله او ویډیو سره چې کوم دی نو دا د ماشومانو له په لار کې سوالې ده ونیسه پیسې، دا چې کوم دی نو ځان سره چاول ونیسه، دا ځان سره ونیسه چړه، او دا چې کوم دی نو بچي راشه بوجۍ په سر کښه، دا د وړو بورۍ والا. ګرانو کتونکو، خو دې سره څوک مدد کوي تاون کوي، په دې باندې زما اکاونټ نمبر دی، موږ ته رالېږلی شي او موږ یې دې له ورکولی شو. زه په دې موقع دولت خان صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې دا د هغوی په وجه باندې دا لس کیلو اوړه چې کوم دی نو دې وخت کې غو چاته مېلو شي که نه، دا ډېر شي دي په دې ګرانه ګرانۍ کې. بیا د هغه خور چې جلوزو یو خور و چې د هغې په وجه باندې ما ډېرو خلکو ته اوړه ورکړل، ورسره دا یو ورور په وجه باندې دا چاول یو دا چڼه چې کومه ده، نو ځان ته په اوبو کې خوروو کې، په اوبو کې څنګه خوروو کې، په اوبو کې مصاله کې دی ماشومانو ته بس همداسې کچه اوبه واچوم، کله یې ورته وخوټ کو، کله همداسې کچه غوړي څه وي نو سبزي څه وي هغه څه کېږي، پیسې را سره نه وي تقاضا هغه تېرېږي. بچې نن دې څه خوړلي؟ پاسه پاسه دې خوا ته راځه، څه دې خوړلي بچې غرمه؟ ها پاسه دې خوا، ها څه دې خوړلي بچې؟ څه نه ګرانو کتونکو، ضرور ورسره مدد کولی شي، مرسته وکړي، ستاسو مرسته چې وي دا موږ بیا هم رابللی شو په طریقه باندې، ولې چې دې ته سمه ووي چې چېرته ګوانډي نه دوه درې ورځې پس راته کال کوه، خو چا سره لېږلي نو تاسو له به یې درکوو. ډېره مننه، خوشحاله.